د ننګرهار کډوالو چارو ریاست په هلو ځلو د خوږیاڼو ولسوالۍ 206 کورنیو سره د ژمنیو توکو مرسته وشوه. د خوږیاڼو ولسوالۍ له نعام نسیمو د یادې ولسوالۍ امن سیمو ته په رابېځای شوو 206 کورنیو سره د اسلامیک ریلیف ادارې له لوري د ژمنیو لباسونو او نورو اړینو توکو مرسته وشوه. له کډوالو چارو ریاست څخه په رالېږل شوي خبر کې د یادې ادارې د رئیس غلام حیدر فقیرزی له قوله ویل شوي په دغه مرسته کې هرې کورنۍ ته کمپلې، ترپالونه، سترنجۍ، ژمني لباسونه، د اشپزخانې وسایل او نور توکي ورکړل شول. فقیرزی وایي دغو کورنیو سره وړاندې هم نغدي مرسته شوې ده. په رستول شوي خبر کې د کډوالو چارو ریاست مسؤلین ټینګار کوي چې ټولو مستحقو کورنیو سره به په بېلابېلو برخو کې مرستې ترسره شي.